سلامونه ملګرو، نیکی هیله احترامات ومنئ. قدرمندو د تالار په شیشه باندې بیا رحمان نادان ګورئ او د خوشحاله یم چې ښه احساس کوم چې زما د محلې، زما د وطن، زما ګاونډ کې یو دوه داسې شازلمي را سره ناست دي. تاسو به یې پیژنئ، خو بیا هم روایت دي، د یو بل تعارف به کوو. خدای دې وکړي چې زموږ نننی بنډار ستاسو په زړونو ولګي او ستاسو ذهنونو ته در ورسي. خیره لخ کې را سره ناس ملګری تکړه ځوان چې د هغې د ستړتیا او د هغې د کار زیار تر تاسو در رسېدلی دی، تاسو منلی دی، تاسو ستایلی دی. زاهد خاموش صاحب نومیږي. زه ورته هرکلی ویم چې تر ما ځان را ورسولو په دې ګرمۍ کې. زاهد صاحب ډېره مننه چې تر ما راغې. خوشحاله اوسې، ډېره مننه. کور مو ودان. ستاسو هم ډېره مننه. دا ملګری را سره ناست دی، په اول ځل مې ورسره ملاقات هم وکړ. شعرونه ډېر خواږه وو، د شعر ژبې ډېره پسته وه، ځان ته یې سړی راکش کولو. نجیم لغمان صاحب دی را سره، عثمان خیل دی، عثمان خیل دی را سره ناست دی. شعرونه به تیورو له خیره سره 3 واړه کمباین شعرونه ویو، تر تاسو یې دررسو. ستاسو اختیار دی که خوښوئ او که نه خوښوئ. انشاءالله ستاسو په زړه باندې بلګي او ریکارډینګ رانه زیشان کوي. زاهد خاموش صاحب، زه پهله څو شعرونه ووایم بیا به تاسو دغه درکمه. څو شعرونه داسې دي چې ته زما خیالم کوي، ته زما خیالم کوي یاره کمالم کوي، ته زما خیالم کوي یاره کمالم کوي. جنگ به ختمیږي کله عجیبه سوالم کوي، جنگ به ختمیږي کله عجیبه سوالم کوي. او پرورولۍ مینې کور کې دیوالم کوي، پرورولۍ مینې کور کې دیوالم کوي. او ماته ازارم کوي او ماته بیا کالم کوي، ماته ازارم کوي او ماته بیا کالم کوي. او سلام نادان ناخلی قبر زوالم کوي، سلام نادان ناخلی قبر زوالم کوي. او لاس بوچت کې او مدد بکوي کنه نارا احد بکوي، لاس بوچت کې او مدد بکوي کنه نارا احد بکوي. دا د خانانو امیرانو خار دی، دلته خبره تر خپل قد بکوي. دا د خانانو امیرانو خار دی، دلته خبره تر خپل قد بکوي. اول د کلی ته اور کې خلاړې، اوس که ګلان راوړې نو بد بکوي. اول د کلی ته اور کې خلاړې، اوس که ګلان راوړې نو بد بکوي. په دغه شعرونو باندې موږ زاهد خاموش صاحب ته بلنه ورکوو چې خپل خواږه شعرونه راته ووایي. رحمان نادان صاحب خوشحاله اوسئ. دغه یو غزل دی چې په ما مینې کا، په زړه کې ورته لاره وکړه. په ما مینې کړه، په ما مینې کا، په زړه کې ورته لاره وکړه. ما باندې رحم او کرم پروردګاره وکړه. بیا ووایه په ما مینې کا، په زړه کې ورته لاره وکړه. ما باندې رحم او کرم پروردګاره وکړه. بیا مې ته مړ که که نشه مې چېرته هم وکړله. څنګه؟ بیا مې ته مړ که نشه مې چېرته هم وکړله. خو د دې بر کلي جینۍ راله ته پلاره وکړه. بیا مې ته مړ که که نشه مې چېرته هم وکړله. خو د دې بر کلي جینۍ راله ته پلاره وکړه. د انتظار ګړۍ د ورځ په ورځ اوږدېږي راته، د انتظار ګړۍ د ورځ په ورځ اوږدېږي راته. نن خو ضرور راشه لالیه، نن څه چاره وکړه. د انتظار ګړۍ د ورځ په ورځ اوږدېږي راته. نن خو ضرور راشه لالیه، نن څه چاره وکړه. ته د رقیب مخکې یو ړنګه غاړه راکراله، ته د رقیب مخکې یو ړنګه غاړه راکراله. بس دغه یو احسان په ما باندې دلداره وکړه. او شعر دی چې ته د رقیب مخکې یو ړنګه غاړه راکراله. بس دغه یو احسان په ما باندې دلداره وکړه. بچي مې ټول مړه شو، د لوږې نه هېڅ هم نشته دی. بچي مې ټول مړه شو، د لوږې نه هېڅ هم نشته دی. را سره قرض یو څو ورځې دوکانداره وکړه. ډېره مننه. بچي مې ټول مړه شو، د لوږې نه هېڅ هم نشته دی. را سره قرض یو څو ورځې دوکانداره وکړه. او دغه سندره ویمه صیبه چې راځه چې د غفلت په خوب ودکو را بیداره. ته چرته یې دلداره، د عدم تشدد د فلسفې علمبرداره. ته چرته یې دلداره، راځه دلته د امن او امان سندرې وایه، قربان سندرې وایه. ستاینه پکې وکړه د هر ځوان سندرې وایه، قربان سندرې وایه. دا خلک په څه چل راویښول غواړي فنکاره. ته چرته یې دلداره، د عدم تشدد د فلسفې علمبرداره. ته چرته یې دلداره. دا موږ غریبانان هم څاکدار یو که نه یو،
د کار یو کنیو دا من غریبانان هم څاکدار یو کنیو د کار یو کنیو دا من غریبانان سړو کې شمار یو کنیو د کار یو کنیو پوهېږو نه چې څه کیسه روانه د واکداره ته چرته دلداره او راځئ چې د یووالي اتحاد ناره کو پورته د یاد ناره کو پورته د ګران افغانستان جلال آباد ناره کو پورته د یاد ناره کو پورته دنیا به موږ بوزو د باچا خان بابا په لاره ته چرته دلداره او اخیری بند چې راځه زما پښتونه د پښتو خبرې وکړو راځه زما پښتونه د پښتو خبرې وکړو یو څو خبرې وکړو په خپل واک او اختیار کې د جرګو خبرې وکړو یو څو خبرې وکړو خاموشه مینه شو د یو بل دپاره ته چرته دلداره د عدم تشدد د فلسفې علمبرداره ته چرته دلداره یو اخیری غزل درته وایم ډېر زبردست یاره زه دا وایم که زما غږ تر کم خلکو پورې رسي که هغه واړه خلک دي که غټ خلک دي برای مهرباني راشي دې ته سازونه جامې ورکړي قربان دغه سندرې ډېره مننه قسم راته خورم چې دې کې د وطن غږ دی دې کې د ګودر غږ دی دې کې د حجرې غږ ډېره مننه ډېر زبردست خوشحاله اوسې دغه اخیري غزل وایم چې څه نشته زه په لاره استغفار ووایم څه نشته زه په لاره استغفار ووایه د خدای نه خیر غواړه باداره استغفار ووایه نن ما کله ویل چې ماله به کوکۍ راکوي مړه دروغ مه وایه یاره استغفار ووایه نه نن ما کله ویل چې ماله به کوکۍ راکوي مړه دروغ مه وایه یاره استغفار و تسبیح دې وشلوه د رب سره حساب مه کوه تسبیح دې وشلوه د رب سره حساب مه کوه تسبیح دې وشلوه بېشمار استغفار وایه او بلها موده وشوه نغمې دې د غم وغږولي بلها موده وشوه نغمې دې د غم وغږولي چېرته یو ځلې خو ستاره استغفار وایه بلها موده وشوه نغمې دې د غم وغږولي چېرته یو ځلې خو ستاره استغفار وایه ځان له اوبه دم که د هر مرض شفا ده پکې ځان له اوبه دم که د هر مرض شفا ده پکې د رنځ خلاص بشي بیماره استغفار یو چېرته چې ګورم ډېره مننه ځان له اوبه دم که د هر مرض شفا ده پکې د رنځ خلاص بشي بیماره استغفار یو چېرته چې ګورم نو سندرې دې د خولې راوځي چېرته چې ګورم نو سندرې دې د خولې راوځي مړه خاموشه ګناهګاره چېرته چې ګورم نو سندرې دې د خولې راوځي مړه خاموشه ګناهګاره استغفار ووایه ډېره مننه د زاهد خاموش سرور د خوندور شعرونو باندې خپل ګران ملګري نجیم عثمان خیل ورته بلنه ورکومه چې خپل خواږه او معیاري شعرونه تر تاسو در ورسوي او درته ویوي جی اوري نادان صاحب او خاموش صاحب شعرونه د تاسو ته ډالۍ وي چې تک په تیندک روان یم سر په چورلک روان یم تک په تیندک روان یم سر په چورلک روان یم څه عجیبه باران دی د خولو ډک روان یم مننه څه عجیبه باران دی د خولو ډک روان یم ساقي ور مه بندوه د ځان ورک روان یم ساقي ور مه بندوه د ځان ورک روان یم خلاف د بم بارودو او د ټوپک روان یم مننه خلاف د بم بارودو او د ټوپک روان یم د باچا خان په لاره یا پیر کلک روان یم مننه خلاف د بم بارودو او د ټوپک روان یم د باچا خان په لاره یا پیر کلک روان یم او نادان صاحب غزل درته وایم چې یا زما نیمګړې ژونده سر خوړلې یا زما نیمګړې ژونده سر خوړلې د هغې د لاس مړونده سر خوړلې یا زما نیمګړې ژونده سر خوړلې د هغې د لاس مړونده سر خوړلې زندګي مې د غمونو کورکې شو غریبۍ کړمه بې خونده سر خوړلې زبردست زندگی می د غمونو کورکې شو غریبۍ کړمه بې خونده سر خوړلې په دې خلکو ناروا تجربې وشوې پېښور نه تر هلمنده سر خوړلې مننه په دې خلکو ناروا تجربې وشوې پېښور نه تر هلمنده سر خوړلې په بهار ځوانۍ خزان راشي
په بهار بهار ځوانۍ خزان راشي لر او بر وجنې څرګنده سر خوړلیا او د نجیم د زندګۍ به درته څه وایم د نجیم د زندګۍ به درته څه وایم کله لوږه کله تنده سر خوړلیا مننه د نجیم د زندګۍ به درته څه وایم کله لوږه کله تنده سر خوړلیا او نادان صاحب یو څو شعرونه نور دي چې مغرور و خو اشنا د محبته خالی نه مغرور و خو اشنا د محبته خالی نه و زما سوړه سویلی هم د غربته خالی نه مغرور و خو اشنا د محبته خالی نه و زما سوړه سویلی هم د غربته خالی نه و شپونکي هم پاس د غره نه غریم نیولې ټپې وکړې قربانې د شکرې د شربته خالی نه و مننه او د څو پیسو دپاره یو څو ځوانان وجلي د څو پیسو دپاره یو څو ځوانان وجلي دا ځکه خو انسان نن د هیبته خالی نه و مننه او بلا بلا شین سترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل بلا شین سترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل که لر و که بر و د همته خالی نه و مننه او یو دوه مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو دوه مسلمانانو چې د کوپر په مسلکو یو زوړ جیمې ولید د رشوته خالی نه مننه یو دوه مسلمانانو چې د کوپر په مسلکو یو زوړ جیمې ولید د رشوته خالی نه نو نجیم عثمانه ماله یو ړنګه غاړه راکړه دا ښکلی په والله د نزاکته خالی نه ډېره زبردست ډېره